نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک د بدر په موقع باندې چې کله غزوه بدر اوشوا او کافران اویا کس مردار کل او یو کوی او چې هغه ته به قلیب بدر وی اکویتا قلیب بدر او پاغه کې واچول او پیغمبر علیہ السلام مبارک ورسره به خبرې کولې چې تاسو سره الله پاک جل جلاله کوم وعده کړی و نو هغه وعده درته ملاو شو کو نه. پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ورسره خبرې کولې جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک و تفرمایل وی سیب تاسو خو مړو سره خبرې کوئ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک و فرمایل وی عمر دا تاسو نه خدما دا خبرې اوری نو کو مړو نه اوریدلې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ورته ول مخاطب کیدل. کله د حضرت صالح علیہ السلام مبارک اغا قوم هلاک شو نو جناب حضرت صالح علیہ السلام مبارک ورتا د هلاکت نه بعد فرمایل چې اے دما قوما ای خو هلاک شوی مړو نو آیا مړی خبرې اوری کو نه اوری دا اختلافی مسئله ده. آیا مړی خبرې اوری او کو نه اوری؟ نو علماء کرام فرمایي د دې آیت مبارک نه خو معلومیږي چې مړی خبرې اوری ځکه جناب حضرت صالح علیہ السلام مبارک هغه قوم ته چې آی هلاک شوی وو د هلاکت نه بعد ور سره خبرې کولې چې اے زما قوما تاسو ته زما د رب العالمین جل شانہ پیغامات را ورسول لیکن تاسو ته مې نصیحت کو تاسو نصیحت کوونکی نه خوښوئ نه د مرګ نه پسې ور سره خبرې کولې د دې نه دا معلومیږي چې مړی خبرې اوری. اوس علماء کرام فرمای نو دا مسله دوه قسمه ده یو د خواصو په باره کې او یو د عوامو په باره کې. خواص جناب انبیاء کرام علیهم الصلاة والتسلیمات دي چې آیا هغې په خپلو مبارکو قبورو کې آواز او خا اوری او کنا اوری چې کله یو سړی لاړ شي او د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارک قبر شریف سره صلات و سلام وای نو آیا دا اوری کنا؟ دا اتفاقی مسئله ده په دې کې د اچا اختلاف نشتا بلکې ټولو دا اتفاق ده چې جناب انبیاء کرام علیهم الصلاة والتسلیمات پا خپل و مبارک و قبور و کجوندی دی او چه آواز و آ چه صلاة و سلام ورته پیش شی نو آغای اغا اوری اغا اوری. او دما شیخ و مرشد شهید اسلام شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد حسن جان شهید رحمت اللہ علیہ اغی فرمایل وی بعد نیکان خلق دی چه اغی جواب کوی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک او اغا نیکان خلق اغا جوابو موری. نو جناب انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیمات اتفاقی مسئلہ دا چا غی پا خپل قبور مبارکاو کے اغای جواندی دی او بلا چے دی خبر اوری چے کلا سڑے صلاۃ او سلام پیش کوی نو پیغمبر مبارک په قبر شریف کې اوری دغه. او دا مولانا رشید احمد حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ فتاوی رشیدیہ کې او حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ امداد الفتاوا کې دا مسئلہ ذکر کړی دا چې پدی باندې د امت اتفاق دا چې جناب انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام دا پیغمبر علیہ السلام مبارک قبر مبارک سره صلاۃ و سلام سوک وای نو پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک اغا اوری. او دا نور و خلق و پبارک اختلاف تا لکا عوام خلق زو تو چشو آیا دا مڑے لکا دا عوام الناس چی
او دا عام خلق چې پرې قبورو کې پراته دي، نو آیا دای خبر اوري او کو نه اوري، او دا مړی اوري او کو نه اوري؟ نو پدې کې دتا جناب صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین نوالا ترنن وخت پورې اختلاف تا، څوک وای اوري او څوک وای نه اوري. او په هغه کسانو کې چې څوک وای نه اوري، ام المؤمنین عفیفه کائنات او حضرت ام المؤمنین حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها مبارک کام دا، هغه فرمای چې مړی خبر نه اوري. لیکن جمهور صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین هغه فرمای، ابن کثیر رحمه الله، فتح الباری کے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ وغیرہ او نور دا تفسیر و کتابوں کے لیے کلی دی، خالف حل جمہور دا ام المؤمنین عفیفہ کائنات حضرت عائشہ صدیقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیگی جمہور و صحابہ کرام و خلاف قول کرے دا چنا مڑی خبر اوری. او بلا دارونو مړی خدا کا اوری چې دو تو قبرستان ته دو، نو ما او تا ته مهربان پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ښودلې ده چې قبر ته لاړ شي نو سلام اچوه په قبرونو باندې، السلام علیکم یا دار قوم مؤمنین. نو که چېرې مړو خبرې نه اورېدلې نو بیا د سلام څه ضرورت و؟ سلام خو خلق په هغه چا باندې اچوي چې څوک اوري او څوک پی پوهیږي، نو په هغوی باندې خلق سلام اچوي. نو لہذا دا کم مړی چې قبرونو کې پراته دي دی ګورې خبرې اوري. او بل رونو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د بدر په موقع باندې چې کله غزوه بدر اوشوا او کافران اویا کسه مردار کل، او یو کوی او چې هغې ته بې قلیب بدر وی، اکوی ته قلیب بدر او په هغې کې واچول، او پیغمبر علیه السلام مبارک ورسره بې خبرې کولې چې تاسو سره الله پاک جل جلاله کوم وعده کړې وه، نو هغه وعده درته میلاو شوه کو نه؟ پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ورسره خبرې کولې، جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک و تفرمائل وی سیب تاسو خو مڑو سر خبر کوئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک و فرمائل وی عمر دا تاسو نخد ما دا خبر اوری، نو کو مڑو نا اوری دلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ورتا ولی مخاطب کی دلو، اولی ورتا فرمائل چی تاسو سر کم وعدہ شوی وا اقدر تا ملاو شوا یعنی جہنم. نو لہذا مڑی خبر اوری خا، او دے بان جمہور قائل دی، احناب حضرات، شوافی حضرات، حنبلیان حضرات او مالکیان حضرات چې ائمہ اربعہ دی، دا دی ٹولو پا دی اتفاق دا ائمہ کرامو دا ائمہ اربعہ چې مړی خبر اوری. او بعد عالمان وای هغه خلق چې هغه مقلدین دي لکه مونږ مقلدین جو، د حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، او څوک د امام شافعی رحمه الله مقلدین دي، څوک د امام مالک رحمه الله مقلدین دي، او څوک د امام احمد ابن حنبل رحمه الله دی هغه مقلدین دي. نو دا ټول وای چې دا مړی خبر اوری، او کم چې ځان ته غیر مقلدین وای هغه یم ګوره دا منی چې او مړی خبر اوری. نو جناب حضرت صالح علیہ السلام مبارک ورسره د مرګ او د هلاکت نه بعد خبرې وکړې، او وی فرمایل چې ګوره تاسو ته ما د خپل رب جل شانه پیغامات را ورسول، نصیحت مې درته وکړو، خو ولکن لا تحبون الناصحین، لیکن تاسو نصیحت کوونکي نه خوښوئ. اللہ پاک جل شانہ دا بیان فرمائی.